کوتاز د پدی په دې کلو کې دوه قسم سپی یو قسم سپی اسټیشن جګه خلکو په بنگلو کې ساتري او یو زمنګ د کلی دا کوڅه ډب سپی دي چې په کوڅو کې پراته نو دا بنگلو والے سپی چې دي دا څوکیدارې د پر خلکو ساتري نو چې معمولی आवाज وشم نو دا ټوله شپه نور دټینګ نه خو په معمولی کانی باندې دی وښتو یو قسم سپی د کلو دا پمن دا په دې کیسو کې ملاستی نو د سپوتې د غوګونو مګونو خوړلی نو دوی په زړه کې زور بیخي ختم شوی نو کو پلار باندې روانې دوی د پاسه د خپم کې خو دا نو هغه پول خو لا پرېږدې چې اسې بر پسې مخ راوړي نو ڈسکو ٹیکنالوجی دور پورے میں خبر کولا نن سبا از من خنداگان ڈسکو انداگان ڈسکو تگ را تگ ڈسکو نو 1965 کے کوتا زو خیل کڑی پدی بالا خانو کے بعد ازاڑا انگریزان نہ تو لولی ختبو پکولے وسر کڑو سیتار بو وسراو نو دا اغه وقت مشهور گانا 1965 کے دو بخبل بالا خانا کی نستو او دا اغه وقت گرم گانا دا انگریزانو Still in the world, I will still love you and the facts for you. Still in the world, you were. You and the stack of life, you will for you. Back in 1995, Michael Jackson paid a show. No disco technology door show. Saz music, Mukamal disco show. I'm gonna keep the stand alive and you the scare well of you. That's my report. He will love the stick alive and people stick alive and you. Where love and lick is kill, love and lick is kill. I'm a person, stick is sick. I'm gonna you the stand of you. I'm gonna stick the sport, but the world the lily kid and I'm next stack is for. Even if a lot of dick is a step. Even an act is tackle war. I've been in this tackle for. Stepping in sticks and step for the world. I've been in this stand alive in you. When the seagulls can't land, I will mend the tackle land in you. Tackle people more. He will land the tackle land and tag along with you. Well, land takes cavil for you. Not that the 1995 door. ہلو ہلو دو منٹ گانے ادا گانے خدا ارج پشینوارو کے وادو پشینوارو کے نو پشینوارو کے دار آواز دے چی پزنانو کی پروگرامی نو دا سلور کالو ماشوم دن پا تماشا کی نپری دی یوزی کی وادو زنانو پروگرامو زب کے ورنن واتما وزما د نوتو نمخ کې یو خزوا زبتا استاد اغه سټیل وکم چا په کومه طریقه کړی دا کومه سندره ویلا میوزیک اورېډي دی وستا چې کنه لکشن ته لری دی نو زه وګړه خزا ډانس یې کولا ګول کمیزه شول شنوار اکثر ګول کمیزه شي نو کومه سندره ویلا ګذر غړای جارا ما بیرو رمکړې ما ضرور سارا جوړا او شرنګ ما د بنگړو دا چانو تل چرګړو کا خوري اخري منګای منګوټای خوري اخته دا منګای منګوټای دا چانو تل ما خود خلی نه غرزيد نه خوري اخري منګای منګوټای نو دی وخت زور نه وته نو جزب پیوار لما نو گانا خو آگئی بس کولے نشوا نو اس پا گانا گانا کی ماں تسوئی آئی خلای دا وڑو کائی زوانی مرکڑا گودر غاڑا ایجارا او ما بی رورا مکڑے ما درور سر جوڑا او شرنگ مد بنگڑو چپ دی خزو کی دن نت شایکڑی نا خوری اخزاری منگائی منگوٹائی خوری اخز دا منگائی منگوٹائی داز یو پروگرام می کوری یو کسر اوشت شما دوی جیزا بلش لشکا بتی اور چا بلک چا بلنی تو جول جک پتری خلوڑ شا مچ تا پس تری خلوڑ شما یمو بلیو نی چ بلیو نہ کنا ویا دبنو
نو بند کی خدا اس کتل یال تے باجے دوپڑے نہیں پدی جنگ کی پنگریز کو غرغ ڈولو نہیں بڈنگ دنو ٹنگ دڈ بڈنگ دنو ٹنگ دنو بڈ او دا ہوئی گانا مڑدائی ڈری ور پشل دزی لگی دلائی دا چکی کوئی گنتا سو سا کئی ارمانی کلائی دا مڑدائی ڈری ور ای مرد ڈریور پشل دزی لگی دلائی دا جگی کوئی گنتا سو سا کئی ارمانی کلائی دا مرد ڈریور دا افغانستان منور او سید محمد استاد بتا سو پیجنے یورز منور او سید محمد استاد پٹپو کی وزت شو دکلی خلق دا فیصلہ ہوگا چتر آغ پوری بتا سو ٹپی وای چتر سو پوری منگ تا دا مازو شوی نہیں چتا سو کہ استاد او شاگرد سوک دے دلسو بجونو ٹپی شروع شو تر شپی دو بجو پوری آخرا کی دی دو بجو ٹیم کی منور پی آواز کو منور استاد بتا سو پیجنے مرحوم سید محمد تیول دتی مصری جب آمی را کئی گرانائی چیتا جوندی کبر نموڑے واتو نائی سید محمد صلی اللہ علیہ وسلم جواب نور تلو باجی والا خوار اندہ چیتا لگے دیں چی سید محمد اللہ جواب نور تلو اگر پا کسی ویل پتی وکی وزیو تریخ چید بوری وی او دو دوالا بیدار شی بدن دن نو ٹیم ڈر نہ جکم کامڈی چھ زیادہ چھ ماتا پتہ چھ بیا خلق تنگی کی اس بو استاد جیرو گوڑ استاد جی نے پس نو پیاز منگایو کھا گئی نو اس دی میرا بنی زمو دے ڈاکٹر کی ڈیرے خوبیا نی دی دل یو ور کوٹے گوندے بلے ٹنگ تے اور چھ دے پاگی کی سکئی یو معصوم دا گئے تا کہ خوبیا نے گڈی ری دی او دے بن منو تے یو دا سے ٹمو کا تماشا کوئی جی دے سکے گتور مارگا خاموش دا دا درے میں تو معصوم دے دا جی جاڑی سنگ آواز کئی دا دے پکیڑا کی دردی سنگ آواز کئی بیا چی مور پا کلار کلار وہی سنگ آواز کئی آخرہ کی چی مور والا غسی دلا سا پیڑ ور کی سنگ آواز کئی او چی تیز تیز جاڑی مور والا چشنی پا خلکی ور کی نو سنگ پیرا کلار شی Ha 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 ha.